تخزي د شرمدارن ولتوري او د دې سوجواتي. سلام دوستانو، په خپل چینل کې درته هر کله وایم او امید لرم چې ټول بروغ جوړي او د صحت جامې بم پتنوي. دوستانو، په نن ویډیو کې به موږ تاسو ته وایو چې د خزي د شرمغا ولې توریږي او د دې څه وجوهات کیدای شي. خو د هغې نه مخکې هیله لرم که تاسو زموږ په چینل کې نه وي او زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړي، نو دا چینل سبسکرایب کړي او ورسره د ګنټې نشان هم وایي چې زموږ راتلونکي معلوماتي او جنسي ویډیوګانې په وخت وګورئ. ملګرو، د ډېرو خاوندانو دا خواهش وي چې د هغوی ښځې دې ډېر ښایسته وي او د هغوی اندامونه دې هم ښایسته وي، چې په کوروالي کې ترې خوندونه واخلي. خو خبره دا وي چې اکثر د ښځې د شرمغا رنګ تور وي او بیا خلک د دې لپاره قسمه قسم نسخې استعمالوي. خو که زه درته ووایم، که چیرې ستاسو د ښځې رنګ تور وي، نو بیا به یې د شرمغا رنګ خامخا تور وي. د دې هیڅ علاج هم نشته. دویمه وجه دا ده چې د ښځې کله څلور پنځه بچې وشي، بیا د هغې شرمغا توره شي او د دې د سپینېدو هیڅ علاج نشته. دریمه وجه دا ده چې کومه ښځه په پنځلس یا اتلس کاله عمر کې واده وکړي او دیرشو کالو ته رسي، د کوروالي د وجه بیا د دې شرمغا توره وي. او د ټولو نه غټه وجه دا ده دوستانو، چې نن سبا ښځې د شرمغا نه د ویښتو د ختمولو لپاره مختلف قسمه کریمونه وغیره استعمالوي، چې د هغې په وجه هم د شرمغا رګ تور شي او بیا نه سپینې. مطلب چې ښځې کوم کریم استعمالوي د شرمغا نه د ویښتو د ختمولو دپاره، نو هغه کریم کې مختلف قسمه کیمیکل وي، د هغې په وجه د شرمغا رنګ تور شي. دوستانو، دا وه زموږ نني ویډیو. که ویډیو مو خوښه شوې، نو ویډیو شیر کړئ او د نورو دغسې معلوماتي ویډیوګانو دپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. د الله په امان.